بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ سرچینګ کې مختلف قسم کسټمایزیشن د فریکوینټ ریکارډ فیچینګ لپاره وکتلو. په دغه کې مونږ سره یو ویریشن یا یو نوی ورژن دی چې مونږ په څه شي کې مطلب دا چې په سلیکټ سټیټمنټ کې په ویر کلاس کې دننه مونږ ریګولر ایکسپریشن په بیس باندې سرچینګ کړای شو. په دواړو کې په لایک کې او په ریګولر ایکسپریشن کې فرق دا دی چې الته موږ سره کیورډ لایک استعمالیږي از اپریټر او دلته آر ای جی ایکس پی د موږ سره چې استعمالیږي د یو ریګول د یو کیورډز دی. دلته چې دا کلر کوم مالیکلی د موږ سره کیورډز دي مطلب دا ډیفاین ورډز دي چې د موږ سره په اس کیو ایل لینګویج کې دغه مینینګ ډیفاین دی. ګوره نورملی کلم چې موږ پرې اوس کوم قسم ریګولر ایکسپریشن دي د کوم ریګولر څه مقصد دی یا څه مینینګ دی کوم موږ استعمالولای شو دا په سلاید کې ته ایکسپلین کوم. خو حواله د کویری سینټیکس وکړو سلیکټ سټیریک باندې تاسو ټول راوستای شو د یو ټیبل نه او سلیکټډ کالم هم راوستای شو. بیا پکې ویر کلاس راشي په ویر کلاس کې په یو کالم باندې موږ سره چې اپلای کیږي ریګولر ایکسپریشن او بیا موږ سره څه پیټرنز دي. اوس کوم پیټرن دي چې موږ از ریګولر ایکسپریشن استعمالولای شو. فور ایگزامپل دلته زه د نیکست سلاید لراغلم. په دغه نیکست سلاید کې مو سره اولنې خبره ده چې څه سیمبلز دي دا په ریګولر ایکسپریشن کې چې استعمالیږي. کلم چې دا کیرټ سیمبل راشي دا پاور والا سیمبل نه دی دا موږ سره ریپرزینټ کوي په ریګولر ایکسپریشن کې چې راشي مطلب دا چې موږ چې کیورډ آر ای جی ایکس پی لیکلی په یو کویری کې او هغه نه بعد موږ سره څه شی وي دا سیمبلز راغلی او دغه نه بعد هر څومره کریکټر کوم شکل کې راغلی دغه مقصد به دا وي چې د سټرینګ چې په کوم کې موږ سرچ کوو د سٹارټ په د شي نه وي دا پریسیډینګ چې کوم په سلیټر دی. ګوره دلته مو چې لیکلی دا سیمبلز دی دلته مې دغه اگزامپل یو پیټرن جوړ کړی دی مطلب دا چې کوم پاور سیمبل دی یا دا کیرټ سیمبل دی دغه نه بعد مې چې لیکلی آر ای مطلب دا چې کله یو سټرینګ په سٹارټ یا په بیګیننګ کې آر ای وي نو اب مو سره په دغه کویری په سلیکټ سټیټمنټ کې را درومي. بیا پکې ډالر سیمبل دی ډالر شي ته یي چې په کلم زه دا یوز کوم نو د موږ سره چې د پوره استعمالیږي دا سٹارټ ته پوره وکنه دا د اینډ د پوره استعمالیږي. ګوره ای ان او بیا پسې مو چې لیکلی ډالر مې لیکلی دا مطلب شو چې هر هغه سټرینګ چې د کوم اینډ په هغه باندې وي په ای ان باندې وي نو اب موږ سره چې وي اب په دغه کویری په سلیکټ سټیټمنټ کې را درومي. بیا موږ سره چې دی موږ سره فور ایگزامپل دلته مو جنرالایز سینټیکس لیکلی چې کوم ته موږ سبسکرایب یو په سبسکرایب کې دننه اني نمبر اف کریکټر ته لیکلی شي. ګوره دلته او مطلب دا په اني کمبینیشن کې په اني پوزیشن کې راتلای شي. دلته مو په دغه کې فور ایگزامپل آر ام اس دا ضروری نه چې دا به تاسو په کې نور کریکټر ولیکو خو صرف تاسو یې پوهې لپاره مطلب چې دلته په د سکویر بریکټ کې چې دا کوم کریکټر راغلی دا کې کوم کریکټر هم په کوم سټرینګ کې و دا به راغلی چې کله موږ دا پیټرن یوز کو. بیا موږ سره چې دا کیرټ سیمبل او بیا پسې د سکویر بریکټ مطلب دا چې په بیګیننګ کې په دغه کې کوم کریکټر هم راغلو. ګوره موږ سره نورملی کلاس کې که زه تاسو نه پوښتنه وکړم دلته ای بي سی ولیکم چې د ای نه چا نامه سټارټ ته نو دا کې به مو ته اټومیټیکلی آیډنټیفای شي چې په دغه کې ایر یوز شوی بی یوز شوی ډي یوز شوی یا ایکس یوز شوی زیډ استعمال شوی چې کوم کریکټر چې کوم نه راغلی نو زه سره دلته واچوم په کار نه چې زه واچم. که دا پیټرن موږ وکړو نو میکزیمم یا به 15 یا به 6 کریکټر داسې وي چې موږ ټولو نامو سټارټ پتی وي نو زه به هغه ټول کریکټر په دغه شي کې ولیکم په د سکویر بریکټ کې ولیکم. نو بیا مطلب په سرچینګ کې به څه کېږي دا بقایا چې کوم کریکټر پاتې شي دا به نه ګوري صرف او صرف به تاسو سره څه ګوري دا به ګوري نو هغه لپاره موږ شي سرچ ته لپاره دا استعمالولی شو. دویم هغه چې کله دلته خو موږ ډایرکټ مطلب څه پکې نه وکړی کله چې موږ په څه شي باندې په ډیش باندې سیپریټ کو لګه مو لیکلی چې ای ډیش زیډ دا مطلب شولو چې دا کمپلیټ رینج شولو مطلب د ای نه تر زیډه پورې. بیا مې دلته څه لیکلی ای نه تر ایچه پورې دا مطلب سٹارټ کې به چې راسي دا شی به راسي بیا به چې وي پکې بیا به دغه سره دغه کمبینیشن نه به یو پیټرن راسي یغه نه چې کوم کریکټر راشي یغه به بیا چې وي د ای سره یو میچ جوړیږي نو د موږ سره یو کمپلیټ رینج شولو. او په دغه کې چې کوم په دا ورټیکل بار دی په ورټیکل بار باندې دلته مو P1 مطلب دا یو پیټرن 1 دی مطلب په یو چې کوم موږ سره سلیکټ کویری دا په ریګولر ایکسپریشن کې موږ کمبینیشن اف پیټرن هم استعمالولی شو لکه یو سنگل پیټرن نه یا کمبینیشن اف چې کوم مطلب موږ سره ټیکسټ یا سټرینګ وی هم استعمالولی شو. فور ایگزامپل دلته مو چې کړو په پیټرن کې مو ویل کړلو چې دا پورا نامه عبدل یا علي یا افریدي او دلته چې دی کلم چې په دغه کې کوم یم
مطلب دا میچ کېدو نو هغه به څه کېږي هغه به تاسو سره به سلیکټ ګوره دا سرچنګ کې چې کله ولا عبدل ټکی راتلو په کوم پوزیشن کې راتلو اب راخلی کله چې په سرچنګ کې ولا علي ټکی راتلو په کوم پوزیشن کې راتلو اب راخلی کله چې په سرچنګ کې مطلب ملټیپل ډیټا دا په دغه ډیټا کې چې په کوم کې دا نامه وا افریدي پکې و نو څه به کیا به راخلی مقصد ما دا چې تاسو ملټیپل چې کوم موږ سره پیټرنز دي یا د ریګولر ایکسپریشن دي دا په څه شي باندې دا په ورټیکل بار باندې سره سپریټ کاله شو په یو ټیم کې چې د یو سره میچ خړوم د آر اپریټر په تور باندې کار کی او چې یو سره میچ خړوم تاسو سره بچ شي کیږي هغه ډیټا براخلی خبیا دلته بزراشم د خپل مطلب ایډیټر لا په دغه ایډیټر کې بزت شي او کوم دلته بزت تاسو ته د مختلف قسم چې کوم ویریشن دي ګوره دلته مو سلیکټ سټریک ولا ورژن لیکلای مده تاسو سپیسیفیک هم لیکلای شو مو ټول راخستی کوم ټیبل نه د سټوډنټ ټیبل نه اول دا چې دلته بزت شي او کوم سلیکټ سټریک مطلب ټول ډیټا برا واخلم سلیکټ سټریک فرام دلته به ولیکم چې سټوډنټ مطلب د سټوډنټ ټیبل چې څومره ډیټا بغیر کنډیشن نه دا ټول ډیټا را واخله نو دا هیڅ شی وکړلو دا د مختلف پیټرن نه جوړ شوی نامې یا را واخسته اوس دلته مو چې د کوم لاست مونږ ویلو په دا لاست کې مونږ څه ویل چې په ریګولر اول خدا چې ګوره سلیکټ شولو دا کویری شوله که په ملټیپل سټیټمنټ کې لیکم تاسو لیکلی شو څرنګې فور ایگزامپل دلته راغلم دغه نه بعد مو دلته څه وکړلو دا ویر کلاس دا مو دلته راوړو بیا مو څه وکړلو چې دا کوم ریګولر ایکسپریشن دی داسې مدار راوړو په ملټیپل سټیټمنټ کې تاسو لیکلی شو سلیکټ کا د دغه ټیبل نه کله کله چې په سټوډنټ نیم کې دا ریګولر ایکسپریشن وي کوم ریګولر ایکسپریشن یا پکې دا نامه وي یا پکې دا نامه وي اوس ممکن دی دا کې به اوس وی ګورو چې سو ریکارډ د ملټیپل ټوټل ګوره دلته که تاسو وکړو 16 ریکارډ مونږ سره راغلي دغه نه چې دا رن کړلو څه شی وکړلو څو ریکارډ راوستل 6 ریکارډ راوستل دا خو مختلف نمبر دي کنه ریکارډ ټوټل څومره راوستل 6 ریکارډ راوستل اوس ګوره دغه کې عبدل شته دغه کې افریدي شته دغه کې مفریدي دی دغه کې مفریدي دی دغه کې مفریدي دی اوس دا بقایا چې کوم ریکارډ دی چې کړل آی بای پاس کړل په دغه کې چې دا په یو کې عبدل دی په بقایا ټولو کې افریدي دی فور ایگزامپل زه ته چې کندامه ختم کړلو ختم وکړو بیا مرن کړلو چرن مکړلو چې سنگل ریکارډ دی سنگل ریکارډ راوستو وخت یې دوړو په بیس باندې راوستلی وو مطلب مدا چې مونږ چې کړی شو مونږ ملټیپل ایکسپریشن هم ورکالی شو ملټیپل نامې هم ورکالی شو نارملی مونږ سره په بعضې لکه علي واخلی او داسې نیم دی دلته به ورسره زه وارې علي ولیکم ګورو که چېرته پکې علي استعمال شوی وي چې هغه پکې راخلي که نه راخلي نه علي به مه پکې چېرته نه یې لیکلی کنې راخستی به یې وایي دلته به وارې خان ولیکو دلته به وکسو چې کوم داسې شی پکې ښکړی دی چې یو کامن نیم وي خدا مو سنگل ورډ نیم لیکلی نو ځکه پکې دلته میکزیمم پکې سنگل ورډز دي بهرحال چې تاسو سره کوم پیټرن وي که پکې داسې نامه راغله شاید تاسو سره خان وي اوس دلته به زه یو دوې درې نامې به پکې اډیټ کړم دلته به زه ولیکم فور ایگزامپل اپډیټ نه بعد به زه څه ولیکم ټیبل نامه به ولیکم ټیبل نامه دغه نه بعد به ولیکم اسنیم کې به څه ولیکم اسنیم کې به ولیکم فور ایگزامپل دلته مکړلو ریحان خان او دلته به ولیکم ویر آی ډي از ایکول ټو 3 دا به دغه نظرن کم دا ریکارډ څه شولو سی خدامه اپډیټ سټوډنټس دلته ما سیټ نه لیکلی که نه سیټ پکې موږ سره سیټ کا دغه ویلیو دا ما رن کړلو دا څه شو اپډیټ شولو فور ایگزامپل یو بل نیم زه به دغه سټوډنټ ټیبل بیا راولم دلته به څه وکړم فور ایگزامپل دا اسامه چې کوم دی دا به هم زه چینج کړم دلته به څه ولیکم دلته به ولیکم اسامه خان فور ایگزامپل دلته به څه کړلو آی ډي مو ولا فور کړله دا ما رن کړلو دا م اپډیټ شول اوس په زه دا کویری بیا رن کم وخته خو پکې خان ولا نه و دا موږ سره ریکارډ نه راخستو رن مکړو اوس دلته تاسو کته شو ما سره چې دا کوم ریکارډ په کوم کې خان ورډ راغلی نو دی څه وکړلو دا ریکارډ راواستو خو بیا دغه نه بعد ما سره دلته نیکسټ چې کوم هغه دلته موږ کتلی وو چې کله چې یو ورډ د چی نه سټارټ شوی وي نو هغه دپاره موږ څه لیکو دا کیرټ سیمبل لیکو دا پاور سیمبل لیکو نو دلته موږ لیکلی چې که د آر نه سټارټ وي یا پکې څه وي یا پکې افریدي وي یا به دلته ورسره زه څه ولیکم فور ایگزامپل دلته مخان کړلو چې کوم ورډ د آر نه سټارټ وي یا پکې خان وي آر واخله
دغه ځنه مې رن کړلو چې رن مې کړل نو ګوره دا ما سره خانم پکې شته او د آر نام سټارټ دی او دا اسامه کې آر نه خو نه سټارټ خو خان پکې شته او رومان کې خان نشته خو آر نه سټارټ دی نو دا چې وکړلو دغه ریګولر ایکسپریشن په بیس باندې مونږ کسټمایز سرچینګ وکړلو په شي کې په د خپل ډیټا کې په کمپلیټ ډیټا کې مونږ له صرف دا راوستو دلته فور ایگزامپل مو چې وکړلو ما ولیکلو چې سټریک دا نه پاس مو ولیکلو اے بی چې سٹارټ د اے بی نه وي یا پکې اس آی آر وي فور ایگزامپل دا ځنه مرن کړلو چې رن مکړلو نو دا اوس وګه سره اے بی نه سٹارټ دی او پکې دا اس آی آر هم پکې شتا خدای د اس آی آر په بیس نه راغسته د پهلا کریکټر په بیس په دغه کې په لاس کې څه راغلی دی اس آی آر راغلی په دغه کې اے بی راغلی نو د مو سره مطلب د درې ریکارډ راوغستل دغه پیټرن په بیس مقصد مده چې تاسو سره چې کومه ډیټا وي خمون ډالر نه ویلو چې ډالر چې په اینډ کې وي فور ایگزامپل دلته مو چې وکړلو دا بقایا خو الریډي ځان لا کریکټر شولو دام کمبینیشن شولو دا کمبینیشن دی چې سٹارټ د اے بی نه وي یا اینډ په آی آر باندې وي یا په ایچ ا ان باندې اینډ وي نو داسې قسمه کریکټر مطلب را واخله هغه سټرینګ را واخله چې سٹارټ د اے بی نه وي یا اینډ په آی آر باندې وي یا اینډ په ایچ ا ان باندې وي نو دلته به زه دا کویری سلیکټ کوم او دوه ځنه به دا ایگزیکیوټ کوم چې ایگزیکیوټ مکړه ګوره دا اوس د اے بی نه سٹارټ دی دغه ایچ ا ان نه اینډ شوی دی دام د ایچ ا ان نه اینډ دی دا چې دی په دغه کې آی آر دی آی آر نه اینډ دی دام د اے بی نه سٹارټ دی مطلب دلته چې دا کوم 6 ریکارډ راوغستل نو دا د آی آر باندې اینډ دی دا چې شي کړو دغه ریګولر ایکسپریشن سره میچ دی اوس دغه نه بعد چې کوم کویری دا فور ایگزامپل دلته موږ سره چې شي پکې وي آی آر پکې وي فور ایگزامپل افریدي پکې وي مطلب دا کمبینیشن نه دا پیټرن مو جوړ کړلو نو دلته تاسو کتای شولو په دغه کې چې په پیله کې آی آر پکې راغلی کنه په کمبینیشن کې دلته چې راغلی ګوره په پیله نامه کې دلته آی آر دی دلته مونږ پورا یو سب هغه ور کړی دی پورا یو لیست هم ور کړی یو ایرې هم ور کړی دا په دغه ایرې کې په اني پوزیشن باندې مونږ سره ځکه چې شیخ عمر سره انډیا سٹارټ خو نه لیکلی نو اټ مین چې په اني پوزیشن کې چې مو سره آی آر وي او پکې چې وي افریدي وي نو آی چې وکړلو دلته مو سره اوس آی آر دا آپشنل دی کدا میچ شو دا راواخله کدا نو چې او کدا راواخله نو دلته دغه کمبینیشن نه چې جوړ کړلو پهلا کریکټر نو ټوټلی مو سره 5 کریکټر راوستل خدلته مو سره یو ریکارډ چې سٹارټ دی چې شي نه وي د اے نه وي یا د اس نه وي یا دغه کمبینیشن نه وي دا به زه رن کم ځکه چې مو دا کریټ سیمبل ورته لیکلی ګوره دا د اے نه سٹارټ دی دا د اس نه سٹارټ دی دا د اس نه دا د اے نه او دا د چی نه اے نه نو دلته چې وکړلو ممکن دی چې یو داسې نیم پکې وي ګوره دلته به پکې زه یو نوی انزرشن وکم فور ایگزامپل تاسو دغه دپاره ما ولیکلو زه پکې آی اس انزرشن کم انزرټ انټو موږ سره یو ټیبل دی فور ایگزامپل دا چې سټوډنټ د سټوډنټ کې زه به ډایرکټ ویلیوز ولیکم ځکه چې زه ډایرکټ ټولې ویلیوز پکې انټر کم فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو 14 هغه اولنی فیلډ بیا مې چې وکړلو دلته مو ولیکلو آصف آصف یې موږ سره فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو آصف دغه نه بعد دغه لیټ چې پرسنټیج چې 86 دی جنډر به ایج فور ایگزامپل 22 دی جنډر یې مو سره میل شولو دغه نه بعد فور ایگزامپل دا 2 1 دا یو ریکارډ دی زه پکې انټر کام دغه ځنه مې دا ریکارډ انټر کړلو دا ریکارډ پکې انټر شولو دلته چې دا کوم اے اس مونږ ویلو چې شی وي په سٹارټ کې اے وي یا اس وي یا کمبینیشن دواړه وي وخت پکې دا سینما نه و چې دواړه اے اس پکې راغلي وای د ځنه مرن کړلو اوس پکې تاسو کتای شو دا 14 نمبر چې کوم ریکارډ دی دام پکې سره ځکه چې مونږ سره شی دی په سٹارټ کې دا راغلی کنه اے اس نو دلته مونږ سره شی دا ریکارډ هم راواخستو داسې اوس په دغه کې یا به آی وي یا به آر وي یا به دواړه وي په کمبینیشن کې په څه شي کې په اینډ کې فور ایگزامپل دغه ځنه مرن کړلو نو دلته تاسو کتای شو دا کې آی آر دی دا کې آر دی دا کې آی آر دی دا کې آی دی ځکه چې موږ دواړه لیکلي چې که آی وي او که آر وي که کمبینیشن وي په لاست کې نو آر واخله نو دلته چې په کوم کې آی آر دی یا سمپل آر دی یا آی دی نو هغه ټول ریکارډ یې موږ سره څه دلته راخستی دي نو دغه لپاره موږ دا مختلف قسم پیټرن په ترو باندې موږ څه کړی شو موږ په خپله ډیټا کې سرچ کړی شو دلته موږ سره د اے نه واخله تر آره پورې چې کوم پیټرنز دي مطلب اے بی سی چې دا څومره دي چې په سٹارټ کې دا وي نو ګورو چې په دغه باندې کوم کوم راخلي په دغه څه وکړو دغه کې 13 دا بقایا چې کوم دي دا به د آر نه بعد لیټر کې راغلي وي دغه نه مخکې چې څومره دي ګوره دا کفیل پکې راغلی دی فور ایگزامپل آر پکې راغلی لاست ورډ چې کوم دی
دا ام پکې راغلی دی، دا د آر نه مخکې سی بي پکې راغلی دی. نو موږ شی کړی شو یو پورا رینج هم ورله ورکولی شو. نو دا مختلف قسم کویریز دي. مین خبره دا چې په کوم فیلډ باندې اپلای کې دغه فیلډ نامه به ولیکې. هغه نه بعد د موږ سره آر ای جی ایکس پی آر ای جی ای ایکس پی ریګولر ایکسپریشن. نو دا موږ سره د آر ای جی ای ایکس پی دا یو کی ورډ دی په دغه مای اس کیو ایل کې یا په اس کیو ایل کې چې دی موږ سره سپورټ کیږي په میکزیمم چې کوم ډي بی ایم ایس دی په کې. په مای اس کیو ایل کې خو ما ټیسټ کړی دی او چې دا کوم نور ورژن دي لکه موږ سره پوسټ ګری اس کیو ایل دی یا موږ سره ایم ایس اس کیو ایل دی پاکې بین چکو چې کار پکې کی کنه. خو بهرحال دلته موږ سره دا کار کی. نو دا موږ سره کسټمایز سرچینګ یوزینګ چې کوم ریګولر ایکسپریشن دی دا موږ د ریګولر ایکسپریشن په ویر کلاس کې موږ څرنګه کړای شو. نو په دغه کې موږ دا وکړو. نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو.